د ټول امت مسلمه دا نننۍ غونډې او دا اجتماعات دی الله د خپل رضا ذریعه وګرځي. د ټول امت مسلمه د تیرې شوې میاشتې ټول عبادات دی الله قبول کړي. زبانی عبادتونه، بدنی عبادتونه، مالی عبادتونه. نارینو، زنانو، عربو، عجمو، اسلامی مملکتونو کې کم مسلمانانو اوسېږي، غیر اسلامی مملکتونو کې کم مسلمانانو اوسېږي، د ټول امت مسلمه د تیرې شوې میاشتې رمضان المبارک ټول عبادتونه دی الله خپل فضل سره قبول کړي. جامع دعا ده چې موږ او تاسو یې وکړو. زباني عبادتونه چا درود ویلی دی، چا تلاوت کړی دی، چا ذکر کړی دی، چا امر بالمعروف نهی عن المنکر کړی ده، چا د یو دین د مسلې پوښتنه کړې ده، د دین د مسلې جواب چا ورکړی دی، ټول زباني عبادتونه دي. په دې میاشت کې د ټولو مسلمانانو دا عبادتونه دی الله قبول کړي. بدني عبادتونه فرایض دي که نوافل دي، فرض روزې ساتلي دي، تراویح کړي دي، فرض منځونه یې کړي دي، تهجد و اهتمام یې کړی دی، نورو نوافل و اهتمام یې کړی دی، د سنن رواتب اهتمام یې کړی دی. دا بدني عبادتونه دي ټولو مسلمانانو، دا ټول عبادتونه دی الله قبول کړي. موږ سره مالی عبادتونه چا فرض زکات ورکړی دی، چا نفلی صدقات کړي دي، صدقات جاریه دي که صدقات غیر جاریه دي، مدرسو سره تعاون کړی دی، جماعتونو سره تعاون کړی دی، داسې عام مرکزی د مسلمانانو اجتماعي عباداتو والا ځایونو سره تعاون کړی دی. دا مالی عبادتونه دي ټولو مسلمانانو، دا ټول عبادتونه دی الله قبول کړي. او دې سره سره مونږ کمزوري یو، زمونږ د کوتاهو، زمونږ د بېادبو سره سره د ټولو مسلمانانو د دې تېرې شوې میاشتې کوتاهۍ او بېادبۍ دی الله معاف کړي. کوتاهۍ شوي دي، د خپلو کوتاهو اعتراف به کوو، بېادبۍ شوي دي، د خپلو بېادبو اعتراف به کوو او معافي به غواړو. صحیح ده که نه؟